په میلیونونو افغان رای ورکوونکو د افغانستان په تاریخ کې دوهم ځل لپاره د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو په ټاکنو کې ګډون وکړ. افغانان د دې لپاره خوشحاله وو چې دوی ته د دوی د خوښې نوماند په غوره کولو کې موقع ورکړل شوه. دا نن چې زه تاسو وینم او تاسو خپله شاهد یئ چې ډله ډله خویندې دلته راځي، د یوې خوا نه هغه خپله ونډه ترسره کوي، یعنې خپله ونډه خپلې ټولنې ته او نړیوالو ته په ډاګه کوي چې افغانه مېرمنه هېڅکله د هېڅ ګواښ نه وېرېږي. دوی په ډېر شهامت او په همت سره راځي او خپلې رایې کاروي. امروز البته دو خوشبختي است، یکی دیروز که استقلال افغانستان بود که تجلیل شد و امروز یک انتخابات آزاد شفافه که واقعیت همه مردم به شور شوق آمدند. د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون کارکوونکي د رای ورکونې ټول بهیر دقیق او مسؤلانه څاره، چې دا د آزاد ټاکنو د ترسره کېدو د مرستې لپاره یو ضروري امر و. پروسه انتخابات یک پروسه شفاف بود. ناظرین کار خود مسلکانه اجرا میکردن. شخصا خودم خوش آمد ناظرین، چرا مسلکانه کار خودش پیش میبردن، کدام جنجال هم نبود، پروسه بسیار شفاف و خوب اجرا شد. افغان ولس خپل ولس مشرته په خپلواکۍ سره رایه ورکړه. د دغه مهم موقع سره افغانستان د یو روښانه راتلونکي په لور یو بل ګام واخیست.